کتابونو زه هغه څه کړم چې اوس یم زه چې څه یم په هغو کې یوه لویه برخه د هغو کتابونو نقش دی چې ما لوستې دي. زما دپاره دغه درې لیکوال پوهان دکتور سید بهاءالدین مجرو، اکادمیسیان صدیق روحی او گابریل گارسیا مارکس تر نورو اغیزناک لیکوال ثابت شوید. د ادب پوهنې په برخه کې د استاد اکادمیسیان محمد صدیق روحی ادبی څېړنې هغه کتاب دی چې ډیر زلمیتوب نه ما لوستی دی او تقریبا د ادبی څېړنو او د ادبی تیوری په برخه کې ما ډیر څه ترې زده کړي دي. د فلسفې په برخه کې د پوهان دکتور سید بهاءالدین مجرو د جبر او اختیار ډیالکټیک دی چې د فلسفې پوهنې انسان پیژندنې او د جبر او د اختیار د حوزو او دایرو ترمنځ د ډیالکټیکي مخامختیا اصل چې زه فکر کوم په فلسفه کې مهم بحث دی او د پوهان مجرو له بهترینو کتابونو څخه دی، دا به هم یاد کړم. در بخش رمان و ناول اثرگذارترین کتابی که میتونم یادآوری کنم اثر جاودانی گابریل گارسیا مارکس 100 سال تنهایی است.